د کابل کندهار د لوی لارې د بارونکو موټرو خواندانو په څو سیمو کې په توکو بار لارې له دولس ورځو راهیسې د اعتراض په توګه درولي او په ځینو سیمو کې لاره تړلې. موټر چلوونکي وایي چې په لاره کې څو ځایه د سرتیرو پوستې او نور وسلوال په زور او ناقانونه توګه پیسې ورداخلي. کام هم کنا میگیره یک هزار دو هزار سه هزار روپیه میگیره دریورا خوریش از خاطر از نیمی ارتال کده بیادر کی یه نیمی را ترانسپورت می اترب شو او یه نیمی پاتکیا مرتکیا می اترب شو بیادر هم بله پشتی آرد احتیاج هستیم پشتی گاز احتیاج هستیم بیادر مردم درست از را بند است ایسو بند است اوسو بند است کلگی مشکلات را در د کابل څخه سویل او سویل ویدیسته د تلونکو وسایطو اډې د کابل په کمپنۍ کې دي. دلته لسګونه مسافر وړونکي موټر له څو ورځو راهیسې ولاړ دي او سلګونه مسافر په هوټلونو کې پراته دي. دوی وایي چې لاره بنده ده، پیسې هم نه لري او په هوټلونو کې ځای هم نه پیدا کیږي. هزاران نفر هست، من مطمئن هستم که اینجا شاید 2000 یا 3000 نفر باشه. هوا سرد است، جای نیست، نان قیمت است، پیسه کس نداره، چیزی پیسه ای که داشت دینه اینجا مصرف شده. سفرینی که در چهار اطراف میبینی تقریبا تمامشان دیجه در اوتالا پیسه میتن و روی پول مصرف ندارن. او دست ازی لس لس افغانی باید ورکی. پر هر پینزه او دست پینزه افغانی مگر روزانه ده صرف دو شویش ده ورکی. د کورنۍ چارو وزارت مسؤلین په دې هکله څه نه وایي، خو د ترانسپورت وزارت مسؤلین وایي چې دا ستونزه به له اړوندو بنسټونو سره شریکه کړي. خواجه های غیر قانونی از طرف اداراتی که زیر دخل هستن گفتن شکایات وجود داشته، رهبری وزارت ترانسپورت به منظور بهتر و بهبود وضع ترانسپورتی و همچنان آوردن اصلاحات و همچنان زمینه سرمایه گذاری در بخش ترانسپورت را از اولویت های کاریش میداد. له موټرو څخه د سرتیرو د ناقانونه پیسو د اخیستو په ریپورټونو سربیره د کابل کندهار لویه لاره ډیره ناامنه ده او هره ورځ د طالبانو او افغان سرتیرو جګړې وي.